إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى كل عمل ابن آدم له إلا صيام إلا صوم فإنه لي وأنا أجزي به محترم او معزز زمار و جدار رونو دا حدیث چې مخکې مون بیان کړو دی وخت کې سر دې ته اشاره کول غواړم چې دا صواب چلا رب العالمین په دې رجب باندې ور کوي حدیث مونږه تفسيري شکل باندې بیان کړو لکه یو ډول قطره د تل ته بیانوم چې زنګ استادو له هغه سره د علم او د شان بيد احاديث د فوائد سره مين محبته او رغبت پیدا شي فضائل دو روجو مونږ بیانول چې صف فضائل چې د روجو صف فضائل دي وده حديث عنوان بدا ومن فضائل الصوم ان ثوابه لا لا يتقيد بعدد معين بل يعطى الصائم اجره بغير حساب الله رب العالمين بدي رجبان دي چكما جو ثواب وركي وجدارتا دبا غرض وركي الله رب العالمين ساندازا د دې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مبارکه وینا باندې مونږ ته د غي ته عين نه دی کړې چاله په دې باندې سمرا جراسو ورکه لیکن کله کله مونږ د دې فضائلونه چې مونږ د ګناهونو جړلې او سمرا ګناهونه مونږ نکیږي او شپارص په دې ګناولو کې اخته مونګه او الله رب العالمین مونږ ته وی چې ګوره د دې رجع اجر او ثواب زم ما سره دی چې کله د الله سره دی والله زیاتر کوم دله د دینبل لوی نام چرتدي دیو جن دا حدیث چې دی ده دي اصول فوائد ساتي اول دا ده دي اجر او صواب چه دي ما تاستو مخي ويل چه دي ده دي, دي وجن اول ان الله سبحانه وتعالى اختص لنفسه اصوما من بين سائر الأعمال. ده الله رب العالمين چه منګاو تاسو ته د نیک اعمال او عبادت الله مونږ ته لريګلی دی واغه مونږ کو الله رب العالمین تداغټول اجر او ثواب مونږ ته د نبی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خلیه مبارکه باندې مونږ ته ویلې شو دی چې په نه کې باندې په یو نه کې باندې لدوم نه ضروري کې لکه قران کریم او لفظ تاول است چالف لام میم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ا حدیث چې کوم ذکر د مبارک فضائل کې چې د الف لام میم دا یو لفظ نه دی الف ځان له لفظ دی لام ځان له میم ځان له دی نو په دغه یو الف لام میم باندې سومره نکمل او وی گو سوی نو د دې وجه نه ځونه شاهد دی چې الله رب العالمین د هر یو دني کې عمل د لپاره ثواب مقرر کړي دی نپالی باندې لسنه کې دی لام باندې لسنه کې دی ميم باندې لسنه کې دی نو دا سور نه اسمر نه کې شو د 10 د 30 نه کې شولې لسنه کې یو شولې چې اليب باندې ملاويږي دیم جکنده پلا ملاويږي اغه لسنه کې اغه شولې او چې په کم په ميم باندې ملاوي ګونه اغه لس اغه شوې نو دا دیرش نه کې الله رب العالمین تاتا په دا غلیف لا ميم باندې درکې نو روزه چیدا د الله رب العالمین دغه حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وي چې الله رب العالمین فرمایي دا روزه زما د پاره دی اجر او ثواب زوور کوم نو د ټولو اعمال چې د الله رب العالمین مونږ ته سمره لیګلی دي په ټولو اعمال کې الله رب العالمین دا یو بهتری نه عمل دی چې د دې اجر او ثواب الله په خپل ورکی دیو جنا چې د دیشر اپت او د دې محبت او دغه شان د حقی خلاص چې انسان درجه څنګه چې الله شریف او عزتمن درالې ګری دا او تو ته د عزت په نظر ګوري او دغه شان په محبت باندې دغه استقبال وکي او دغه لپاره خلوص چې الله تعالی لپاره کومه نلرب العالمین په دې سمره خوشالېږي الله رب العالمین ته د دې اجر او ثواب سمره دي څिता دل در کوي بیا الله وی چا بغیر حساب دی, دی, دی کنه نو چکه انسان په دې باندې پوي شو چې الله مال دی اجر او ثواب بغیر د حساب کتاب را کوي نو د الله بندګانو د خپل ځان باندې جسم باندې رحم وکي رجو کې د ګناهو نظام بچ کی رجو تر روجي وای او د الله رب العالمین بندگی ور کوي دا خو بونه او دا غیبتونه پریک دی ور کوي الله وفې جا نهي او خو بونه پرېږدي کارونه پرېږدي قامت ځنه خېسته کوي دیو جنا دا انسان ته چې الله رب العالمین سوور کوي نه الله په سب باندې ور کوي هغه حدیث یاد کړئ جنبی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي و دې انسانر سپرې خو دي دي يَدَعُ شَهْوَتَهُ وَطَعَامَهُ مِنْ أَجْلِي دین انسان ځکه مدهر سپریخ دی اغه چې په د باندې حلال خوراک وکاو اغه سچ د ټول اسکا کو اوا سچ خپل به بسر میلاوی ده چې کوم کارونه د پاره حلال روجې نه مخ کې ناغه ټول په دې بند شو سو جنې پریخ دی دیوځه دی چې الله زمانه راځي دي دیوځه دی چې الله تز محبوب شمه د دیوژن چې الله زما ګناهونه مابکی او د دیوژن چې الله دی روزنه اجره عزت او ثواب او کرامت ورکړي دي چې په دې باندې علاوهږي دا د لایحسان د زوم استاد سرهونو دویمه فدا دا چې ان الله قال فی الصوم انا وانا اجزی به انا اجزی به د دې سمانه دا من ادا د چلا رب العالمین د دې اجر او ثواب اضافه خپل ځانته کړي دي زکتی مخک موول چې اونیکي انسان کې د 19 تر 10 پورې د سن چې کم دي تر 700 پورې د دې چې کم دي اجر او ثواب میلاويږي او د دې اجر او ثواب د ورځې چي اغا غزاد سره دي چې زما استعرب دي اکرم الاکرمین دي او اجواد لا جوادین اجواد اجوادین دي دا دي الله رب العالمین چې استاد لپاره سم منتخب کړی دي او تعالی په صدر کې تاته دې پټه نشته دي, دي په دې باندې ځان پوی کړو او دا مونږ ویلو مخکي چې را جک لادریس زونه جکوم د هغه جمع کړی دي چې هغه سدي صبر علی طاعت الله د الله په تابیداره باندې صبر او استقامت کول دا دا الله رب العالمین د طرف نه جکم د پتا باندې فضل لی چې ته د الله رب العالمین تابعداری وکې د الله حکم مانی او په خوشالۍ باندې وکې او صبر د دینه چې عن محارم الله اغسچ الله رب العالمین تابع نه حرام کړو اغه نه ځان اوساته او هغه سچې الله رب العالمین تاته تا مقدر کړې دي او ست بدن ته په تکلیف راشي ګته په صبر وکې دا ټول جمع کیږي پسکه کی دا پروژه کی جمع کیږي ورونو د دې اجر صاحب عبد الله رب العالمین سره دی د یو جنم د وایو چې د روژات چې دا د الله رب العالمین د تر په انسانان د پاره د ثواب د پاره بس یو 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 خزانه ده او دا خزانه په ټول کاله کې نه مېداوي ګمګر په دې مېش کې ملایويږي نو چې څوک دا غواړي چې الله چل ژوندګي ورکی او سو خوشالي غواړي سوګ اطمینان غواړي سوګ د الله نرز غواړي سوګ پر سوګ سکون غواړي او سوګ الله ته ځان نزدې کول غواړي او سوګ د ګناهونو باخنه د الله نه غواړي ګناهونه ته ما بشي نو دا مشو په جن په دې کې ځان او, او بخید الله رب العالمین نه په دې ګناهونو باندې چې موږ ګنا او موږ ډېر ګناګاري او دا رجا او دا زکات او دا حج د څمر د عمل چي دي باندې الله رب العالمین اجر او صبر کې خروج باندې الله رب العالمین دې اجر صاحب څنګه ورکی اغه الله رب العالمین چې ورکینو بغیر د عیسا کتاب تعالی درکې نو دا د الله رب العالمین فضل او کرم دی مونږ ته سباندی چې الله مونږ ته روژره علیګلی دا الله رب العالمین دې مونږ ته اوستا په دې روجو باندې عمل کول توفیق راکې الله دې توفیق را, را چې خپل روجو ونیسو او الله رب العالمین مونږ ته اسنه په دې کې راضي شي الله دې زنګ استاد ستاسو ناراض شي الله رب العالمین دې زنګ استاد صحال بدر رحم کی الله دې زنګ سیرو جوږی او ګرځي الله رب العالمین دې زنګ استاد دغه روږی دا څو ګرځي د صحابه کرامو روږی وي الله رب العالمین دې زنګ استاد ګناونه ورکه ماب کی واخر داوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته